دغسې یو څلور چته بلډینګ و هغې کې اخري چت کې اور لګېدلی هغه اور مړ کولو والا راغله بره وروختل د لاندې نه یو مضبوط پښتون هغه آواز ورکړ ویې هلکه یو ما ته راوړه زه به یې نیسم چې بچ شي هغوی کله ماشوم راغورځوي کله غټ کله ښځه کله سړی اخره کې یو تک تور بنګالي راوړه پښتون چې لاس وکړي ونیو داسې ورته وکتل هغوی له اواز ورکړ وایي دا سوځېدلي پکې مه رااچوه لطیفه نور باندې خفه نه یم په یو ځای کې ډېر خفه شوی وم د ماښام مونځ مې وکړ په لار باندې روان وم یاره اوس لږه غوندې تیاره ده یو پنځه ښځې مخامخ را روانې یوه ښځه نور ورته وایي مخ پټ کړئ سړی دی یاره مخونه یې پټ کړو خو چې ما له نږدې رالې هغې وایي چې راته وکتل وایي دا خو سړی نه دا خو مې راوستی ما ته ډوکلي کې څوک سړی نه وي نو ځکه ستاسو دې وطن ته واپس رالم دا دغلته کې زما هوټلو مخکې په دغه کې غازي بیګ کې یو څو مشران رالل ما ته داسې کې مې راوسته مونږ نه خو خفه نه ما نه کاکا تاسو نه خوشحاله یم وایي اخر ما په یو شي د نه خفه شم وایي په څه شي ما یاره څوک مې پروګرام له بوځي څوک په درې میله کې ګاډي کې راغلي څوک په پیاده راغلي چې پروګرام به جوړ شي یو مشر به ولو لونګۍ کونټۍ به ورسره وه او د میدان منځ ته مې راودانګې وایي به بند کړه بند کوي ثوابۍ کې مړی شوی دی نو مړی ثوابۍ کې شي په ما پروګرام د کابل په باډر کې بند دا ابله زمونږ هوټل ته یو ډاکټر صاحب راغی ډوډۍ خوړله نو ما ته وایي دی خوا راشه ما یې ښه کېناستم ورسره ما ته وایي د میره کې مې دوستان وي هغې سره واده له تللی وم وایي چا پکې تماشه راوستې وه اوس هغه دوکړو والا دوکړی هم غږوي وایي ما ته ګوري وایي دوکړی غږوي ما ته ګوري یو ساعت پس راپاڅېده وایي ما سره یې لاس میلاو کړ چې ډاکټر صاحب زه تا ونه پېژندم ما ورته یې والله ما ونه پېژندې ما له خو د ورځې ډېر خلک راځي وایي هغه راته یې دا زه ستا هغه پیسونو دوکړو ته کېنولې وم او هغه ډېر مزاحي یم هغه یو سړي سپی ساتلی سپی وایي یاره چې هغه به څه شي وچي چې هغه به مړ کېده که غوا ګډه بیزه میخه هر شي به مړ کېده وایي یو ورځ یې دقې سړي ښځه وچیچله چې د چا سپی هغه مړه شوه چې هغه مړه شوه چې اعلانونه وشو خلک دوا له سهار ور روان شو یو سړی ورغی دوا یې وکړه بیا د دې ښځې خاوند ته داسې غلې غونډوي دا سپی به ما له یو شپې له رانه کړي هغه ورته وایي یوازې ته نه وي دا څومره چې جنازې له راغلي قسم په خدای دا ټول سپي پسې راغلي زمونږ دې کلي کې واده نو هغه ډولۍ د پېښور نه راوړله نو هغه شخړ ورته وایي چې دا مې راوستې نه راوستې قسم په خدای که ډولۍ درکړم زه چېرته جنګ ته خو هغه راته مینت وکړه لاړم ورسره نو اوس دلته څېرې پرتې دي او خلکو له غاړې ورکوي او خاندي او جینۍ چې ډولۍ کې راچول هغې ژړل یو ماشوم پلار ته وایي ابو او دوی ولې وایي دا چا چې واده دی دا څېرې چې ورته پرتې دي وایي دې خلکو له غاړې ورکوي خاندي او ډولۍ کې خو جینۍ جاړي نو هغه پلار ورته په ژړا شو وایي دقسې چې زما هم واده وایي ما خاندل او مور دې ژړل وایي اوس دې راته مور خاندي او زه ورته ژاړم په دې دوبۍ کې زموږ هوټلو د هغې مخې ته ناست یم اوس یو عربی راغی را سره کېناست چمن دی هغې کېناستو د هلیکاپټر داسې ټیټ ټیټ روانو نو عربی ما ته په عربۍ کې وایي چې هذا هلیکاپټر پاکستان موجود لکه دا په پاکستان کې شته مې خدای دې غر کړم موږ په هلته ټیکسي کوو ته راشئ موږ پاکستان کې د موټر سایکل او سودکو انجنې په هوا کړې او تاسو اوس پر ځان له کمیس او پرتوګ جوړ نه کړئ ماته د بعضې جومات د استادان هم پکې داسې عیاش نو یو استاد له پکې چا یو قیمتي جانګې ورکړې جانګې خو پېژنې که نه نیکر هغه چې واچوه کندوری پرې راخوره کړه نو خو بیا نه ښکارېده نو ښځې ته یې ویې د دې نه څه مطلب چې څوک کښېني نو ما له به څوک څو مبارکي راکړي هغې ورته یې خواره خو چې جمع کې ټیټېږي دا کندوره داسې په شا راوړه ده چې دا کندوره په شا راوړې مازدیګر یا چې کندوری په شا راوړلی چې خلکو کتلي جو په ولاړه سلام ګرځولی او استاد یې راګیر کړی والي دی بیا د جوماته شړلی چې کور ته لاړ نو ښځې ته وایي بس دی په خلکو دې مو والم او د جوماته یې راوشړلم او دغه جانګي مبارکي چا رانه کړه نو ښځې ورته یې جانګې خو تا کور پرېښی
یو ماشوم مو د شپې کټ کې چیغه کړې و یا مورې آیا وی رامنډه که پالج والې ما نا مور ورته بچي ته خبرې کې وی نه په خولې یې نیمه والې وي په خپو یې والې وی په خپو یې څنګه والې وی دواړه خپې مې یو ځای شوي دي او بېلېږي نه چې مور د کمبل اوچت کړه یو پنسه کې دواړه خپې تللې وي کله چې ما سکول وی تاسو به وایئ چې د امیر اوس په روغ شپاړسم پاس زه په اتم کې 9 پیرې پیل شوي مې مسلمانان بیا مور مې د خدای وبخښي هغې راته ویل بیا نور سبق مه وایئ مازغه به دې کار په 1000 روپۍ مې ریډیو اخیستي و ریډیو چې آزاد مې که یار د ګلنار بیګم ګانه و پکې موسم خراب و هغه ریډیو قر کوله نو زه هغه ریډیو ته غوسه شوم چې اوچت دی که مو د ځمکې له دې راوولم نو مور مې راغر والي وایي څه کوې پردی ښځه پکې وژني او ځان ته مریان شي دې هوټل ته قسم په خدای داسې بوډاګان راشي چې په خوله کې یو غاښ ني او چې ما ته مخامخ شي وایي موږ داسې ماشومان یو که نه او تا به پروګرامونه کول په ټلویزیون کې موږ به کتې نو ما ورته ویل کاکا دا څه کله پیدا شوی یم چا هم ده ونه ویل چې ته ماشوم یې موږ غټ په چکدره کې مې هوټل یو بوډا راغی کېناست راسره داسې کتل نو ما ته وایي زویه میان وایي مخکې ښه وي اوس ډېر خراب شوی ما کاکا دا زما شوګر دی نه په غوږونو کوڼ وایي ښه ډېر شوګر دی ډېر شوګر دا سړی چې شراب وڅښي د ده د خولې نه ټوله ورځ بینځي یو شراب واله په پلین کوچ کې ناست و خوا کې ورسره یو مولانا ناست هغه د خولې نه هغه سوی د خولې نه شراب وبینته مولوي صاحب ورته وایي ټو مسکه دا خواست ډایرکټ جهنم ته روان یې هغه ورته وایي نه چې زه خو سوات ته روان یم دا یو سړی هغه د سترګو اپریشن و یو 3 ورځې پس ته ډاکټر پټیک وډوکړه بیا ورته یې نظر دې ټیک شو وایي نه چې نه دی ټیک بیا ورته لاس داسې اوچت کړو زما د لاس دا ګوتې نه وایي د لاس ګوتې نه زه تا نه وایي تا د لاس ګوتې وی بیا ورته د هسپتال یو مزېداره نرس ته مخې ته ودرولو وایي دی نه وایي والله ډېره ښکلې ده جبار نوم یې اوس وفات شوی دی خدای دې وبخي نو هغه سره به ما یو ځای پروګرامونه کوو هغه داسې کې وایي دا مومند سړی وایي دا د توپ نه نه یېرېږي د لانچر نه نه یېرېږي د پینډزي نه نه یېرېږي د تمانچې نه نه یېرېږي او د چاقو نه داسې یېرېږي ما دا ولې وایي دا پوچه نه کوي خدا یاد ولر د دنیا هر قوم مخکې سوچ کوي وروستو کار کوي او پښتون مخکې کار کوي بیا وروسته سوچ کوي یو درې چته بیلډینګ ولاندې پکې پنجابي او منځ کې بنګالي او په بره چتې پښتون او پنجابي چې د ګپ نه آواز وکړو یا جب خانه وایي ښځې د اکسیډنټ وکړو چې درز شه پښتون د درېیم چت نه لاندې راودانګل یاره دواړه خپې یې ماتې شوې چې هسپتال ته یې یوړو او اوښ کې راغی نو کټ کې کېناسته و یاره زما نوم خو عجب خان نو هغه ډاکټر ورته وایي ښځې چې اکسیډنټ کړی ده ورته ما خو واده نه دی کړی وایي چټي یې د بیلډینګ نه رادانګل دا یاد ولرئ 10 پنجابیان په یوه پارټۍ کې 15 پښتانه په 15 پارټو کې په موږ به ټول عمر د پنجاب ډنډه پرته دا یاد لرئ ځان سره